دریا خان باجا ول بیٹر اس طرف نه نن شاکر رو سر ناس یو چې نن سبا بیا طبیعت خراب وی مونږ ولا یو سور دی مخ کی پکچر اپیلوم کړو او دی نن ولا بخیر ان شاء الله پیسې ولا ورکو سو 15000 روپے په دغه باندې راځي ان چې کملګری اوسم دی سر رابطہ کول غواړي یا مو سر رابطہ کول غواړي ځکه دا صرف پیستولونه نه دی کې بلا نور خبرین دی بلا نور دوایان دی چې هغه دی لګي او پیسو دی ته ضرورت دی شاکر څنګه یې بس گزارا کو جی خنی او جی ہاں ډیر تکلیف کړی جی ہاں اوس نو دا پیسولا اوس پوری خراب شوی دا دا جی دی دا ډیر تا کوزا شوی دا دی زخم کړی دی ہاں ہاں او چې واش کوم نو ما ته ډیر غټ تکلیف جی ہاں او جی ہاں ان ډاکټر به دی چې دا لکه بدل کوي او جی دا بلا کو ما په 1,00,000 روپیا چولې و جی ہاں دی ته دغه وای پرماکیت ہاں پرماکیت خدا اتا دا پرماکیت دی جی او کار یو نه کې جد دوه میاشتې کار یې وکړو دروځې نه مې دوه ورځې مخکې اچولې وه اوس زه چې دې په تکلیف کې ما زما دا پیستوله چې وه چې دا بنده شوه نه تاسو جي لګولې وه دا بنده شوه دا به جي اوس دې دی کې لګي نو الله پاک ته کامیابه کړي بس ټولو مسلمانانو سره خدای خوب وي چې موږ سره امداد کوي جي او بس زمونږ د حالات ته چانه پټ نه دی جی دا اوس دغه دی دا دوه مشوه او ته په هفته کې څومره دا کې دو جی دوا دو ډای دا جی دا دغه دی وستا 15 روپیا تاسو دا لاسه تاسو صحیح دا صحیح دی جی